بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. صدق الله العظيم. انتہائی معزز و محترم و مشرون و کشرون و نوجوانون و نرینا زنانا ورون و خیاندو، دا یقیناً دی دی وقت انتہائی اہم مسئلہ دا چې ایموتو سب معاشری کی دویام ودہ کول ہمی پلور ہمی مور ہمی ورونا ہمی خیاندی ہم اخپل پردی خوز کر خزا دا دست بعد گانی گویا کلا لکه دا یو بدینی وی دین نوی اسلام نوی دست خلق دا بعد گانی او دا دویم و دن خلق دست نفرت کهی گویا لکه سری تا ایوا زیاده وکی یا دی اسلام خلاف خبر وکی خلق دست بعد گانی بلکه بعضی زنانا خدا خبر دور پری کهی چه تا ورا و دکا وای نشی چمانا دا اجازت نوی خستا مور و پلارو تا دور پری وی سکا و دکرالو زد بخکنا نو یقیناً صدا خبرو کی لغت احتیاط کول بگور دی اردواره طرف تا تو چوک دویم وده کئی دا کم سرائی دا اغت هم احتیاط کول بگور دی او تو دویم وده کئی دا چوکی چمنی کئی دی تا هم احتیاط کول بگور دی یعنی که اغا خدزه دا که اغا مور دا که پلور دا که اغا خواخی دا که سخر دا که وخ کی دی که ورون دی که خیان دی که معاشری که نور خلق دی یاران دوستان دا غوطلو تا خیال کول بگور دی نرینا تا دا خیال ستل بگور دی څکه چیته ایتو خزا په صحت باندې روغه ده تو ته الحمدلله محنت کوي کوشش کوي کور کې تو خیال ستی دی عزت دی ابرو او الحمدلله یغه بچی پیدا کیږي هیڅ قسم ته مشکل نشته او تو ذریات زندگی هغه ټولونه پوره کیږي نو ښه خبره دغه چې ته دویم ودونه کې ویل چې دی وخت کې انصاف کول د ډېر مشکل کور ده او که بچی ته دی سړی دویم واده کولو بیا ښځې ته چې زه درنه څه موته تعلق روکه زه د سره وخت نه تېروم بس هغه ښځه رولي بیا به زه نه وم او که بیا موته تعلق نه رکوې بیا به زه درنه پلور کور کې کینو بچی به درنه بوزو لکه قسم قسم خبرې خلک کوي په دې وخت کې دا بالکل ظلم ده ویلې چې الله جل شانهو په قرآن پاک کې خپله فرمایي څه که چې ته تاسو په دې باندې ډارېږې چې تاسو نه د یتیمانو بچیو سره ظلم زیاتی وشي انصاف نشي کوله بیا تاسو په ښځو کې چې کومې ښځې خوښې وي یوه دوې درې څلور کولی شي هغه وکړې چې هغو مالي ضرورت پوره کولی شي هغو ته نان نفقه ورکولی شي هغو حقوق پوره کولی شي او که چېرته پوهېږې چې مونږ دا ظلم زیاتی کېږي بیا ایوا وکړه او که واستې نه وي وینځي درسره وي هغه وینځي ځان ته په نکاحو باندې واخلې ښه ودونه خو مخو وکړې لهذا په دې وخت کې چې دغه کوم خلک ایموله خبرې کوي چې هغو دا یي څه نه دویم واده ته نشي کوله او ښځې نه د اجازت نه وي خسته نشي کوله نه دویم واده کوله هم شي بغیر د ښځې که ته نکاح وکړې نکاح هم کوله شي چې کوم د نکاح طریقه ده خو ښه خبره دغه ده چې دا سړی خپله ښځه ځون سره په اعتماد کې واخلي ویلي چې دې مخ ته زندګي تېروم یا زندګي تېروي داسې نه وي چې دې زندګۍ تېرولو کې بیا دغه کومې بڼې څه دي هغو داسې نه وي څه بیا ورته مشکل جوړ شي پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي څکه چې ته یو سړی دوه ودونه وکړي او یوې ښځې سره دو خیال ستي بلې ښځې خیال نه ستي یعنې یوې ښځې ته دو ټیټ شول او هغې خیال زیات ستي د بلې خیال نه ستي قیامت پورې چې دو صورت وي نه د یو طرف پې شال وي په یو طرف باندې به دو شال وي ځکه چې یو طرف یې انصاف کولو او بل طرف یې انصاف نه کولو ا بې شال رځي بیا نو لهذا سړي ته دویم واده کول هغه جسمانی او مالي طاقت لري یعنې خپل جسمانی او مالي طاقت لري دویم واده کوي اجازت ورته شته ده د ښځې نه سره تپوس کولو ته ضرورت نشته ده نه د خلعې کولو ضرورت شته ده نه هغې ښځې ته طلاق ورکولو ضرورت شته ده او که بیا چېرته یو سړی د دویم واده د مالي او د جسماني طاقت نه لري یقینا څه بیا هغه ته واده نه دي کول پکار لهذا که چېرته یو سړی دویم واده کوي اغا دې دغه په منځ کې بربرولي خیال هم ستر شي انصاف هم کول شي نو شریعت هغه ته د نکاح کولو اجازت ورکړه ده او ښځې ته په هغه باندې اعتراض کول یقینا ښځه په دې خبرې باندې اعتراض نشي کوله
ویری چې نرینا دا نرینا هغه خپل جسمانی طاقت او قوت لري زنانا خو داسې وي چې هغه په میاشت کې خپل د بیمارۍ د وجې نه هغه ته خوند نشي نږدې کېدله بیا کله چې حمل شي حمل کې ابتدا کې هم خوندونه لږ زون ستي بیا اومې میاشتې نه بعد هم زونونه ستي بیا چې کله بچی پیدا شي څلوېښت ورځې هغه زون ستل شي نو یقینا دې لیکې نر سړی خزه خزه خواهش خی ختم شلو نر سری خواهش ختمی گی نغت دی خواهش زورات وی که لحاظ آغا جسمانی تکت لری آغا خزه که آغا عدل کولشی آغا تا پکور دا سقط ویم ودو وکی او که چی تا دا خزه اجازت نوی که دا خوان نبو دی وقت که نجایز یا چه گناه وشوالا یا دا سی بلیو نیم حرکت وشو یا که ننس دی بینی خزه گننگری گی لحاظا پا دی وقت که چه دا کومه معاشره مو گورو خواست کر سیمو اکابیرو کمی خبری کردی اغا زوند او خبره دا سا اشرف علی تانی رحمت الله علیه فرمایید سا پا موجوده حالاتو که بغیر دی سخت مجبوره دویم نکوه کول دا هرگز ندی کول بکوره ایو زوی که لیگی سا دو خزو که انصاف کول دا دیر مشکل دا دی پورا دی ملک حکومت چلولو نا یعنی ملک حکومت خب تو وچلی خد دی دو خزو پا منس که انصاف کول دا دیر مشکل کور دا لحاظه نن مو په دې دور کې زکم ګورو د کوم خلک څه دویم وده کوي د اسی خواهش پوره کولو دپاره کوي خواهش پوره کولو دپاره هم نه دي په کوره څه ته خواهش پوره کړي او هغه کوم اول ښځه د هغه ته بلکل ته په مو بختو کې یو بېدبي د موفي ته سپی په نظیر مو ته نه ګورې په دا مو معاشرې کې ګورو کوم خلک څه دویم وده وکړي هغه اول ښځه داسې پرېږدي څه نه یې هغې جامې تپوس نه یې لتې تپوس نه یې کوټې تپوس نه یې خوراک اسکوک تپوس نه یې هغه د بدن د نفسني خواهشاتو تپوس بس بلکل سپک نظیر بنی ورته ګوري او بعضی وقتی دست وی سنایو سلی که بیا انصاف وی که ولی شی بیا خزی تا پا کرده سقادی تا اجازت ویر کی و بعضی دستی سلی وی سا اغا کلون و کلون نا بچی نا پیدا کی گی اغا خواهش لری دی بچه و پا کرده سخزا اجازت ویر کی سا بچی منا کی گی تو موسا دیر وقت دیر کرلو اللہ تعالی تو خوشحال لری سا او سا پری تو موتا ودن ایمو مو بدید ودن کولو خصا تو ایمو خیال ستا لیا نبیت ایمو خواندی زی تو خوشحالی خیال ستا بلکل تو ته مو وده اجازت تا مو خپل حقوق دی هغه تخپل پر کوه یغی خزی به تخپل حقوق یغه تخپل پر کوه ستو خزر سره اجازت ویر کی بعضی خلک دا وای کنه سو ته وای سره دو پکور د سد ویم ودو کی بیا خزی او تلان بی غور وکی س خپل زون بن ویل نه کی یغه د خپل خزی بن ویم ودو ویل نه کی خپل پلور ته ویل ویم ودو نه کی خپل مور ته ویل ویم ودو نه کی خپل خور ته ویل ویم ودو نه کی نه یقینا زدا نه جایز الفوز دی د سی بالکل نه دیل بکور کوم سړای هغه یقینا اراده ای داوی چې زه واده کوم او ښځو په منځ کې به زه انصاف کوم دغو ته به زه خپل حقوق ویر کوم بچی شتا دي هغه نه او که نشتو دي دویم واده کوي بلکل شریعت اجازت دی څلور ویر کړی دی بندې ښځې که خفه کېږي خفه ده شي دا هغو خپل کور ده شریعت الله نه زیاتې هغه ښه نه وي په هوښیاري ښه نه وي دغو که نه پوهېږي که الله نه پوهېږي ویلې په دې بندې الله تعالی خپلو بندګانو سره د اویاو میاندو نه زیات محبت کوي کله مغه الله دین نرینه ته اجازت ورکوي الله په دې نه پوهېږي چې دا دویم واده اجازت ورکول ښځه ورباندې خفه کېږي بیا الله پاک اجازت ورکړی دریم واده اجازت ورکړی الله ته دا پاتې نشته دا جل شانهو ده څه د دوې ښځې په دا دریم واده باندې خفه کېږي څلورم واده باندې د درې ښځې خفه کېږي خو بیا الله پاک څه کله اجازت ورکړی د دغو ودونو الله مونږ ښه ورباندې پوهېږي خو نرینه سړي مون نن سبا په دې معاشرې کې ګورو څه کله یوې ښځې ته زیتای ورسره کوي یا زور ورکوي هغه څه وتی سمېږي سمه شه کنه بیا دویم واده در باندې کوم حالانکه شریعت تو ته دویم واده دې دپاره نه وي چې ښځې ته دمکي پوهېږه دویم واده اجازت شریعت تو ته دې واجې نه در کړی څه ته هغې ښځې سره هم خیال هغې ښځې خیال ساتله شي ته دویم واده وکړه نه کېدسې چې هغه خیال نه ساتې ته ورباندې دویم واده کوي ایمو معاشره الټا روانه نو چونکې کومې علاقې کې د دوو ودونو رواج نه وي هڅونه کې دوه ودونه نه کېږي هغه علاقې کې ښه خبره ده چې خلک دویم واده ونه کې ویری څه د بنې سره زندګي تیرول یقینا دردې سر جوړ شي مو وکتلو ډېر تکړه تکړه خلک مو وکتلو کتابونو کې د هغو مو واقعیت پړو کړي دي څه هغه غریبندي ته مجبور شي مولوي صاحب روش لغه دې ته ورته څه مسالې وکړه لغه دې ورته دین بیان کړه لغه دې ورته اسلام بیان کړه لغه دې ورته تخت وکړه لږ ورته تویز وکړه او که نه وي بیا معاشرې کې تاسو ګورئ څه بیا جرګې نوستي ورباندې خلک ورباندې خفګون او کورونو کورونو کې پندې باندې غږېږي څه فلنګي خدوه ودونه کړي وو